او د ملګری ملتونو وی چې د څخهری چې طالبان په افغانستان کې په جنايي جرمونو کې زیات دخل شوې دي ملګرو ملتونو خبرداري ورکړه چې کدا کړنې دا وو کې نو د افغانستان د سولې او ثبات د لپاره خرابې پایلې ولري د رانولیدونکو نن سابا په افغانستان او سیمه کې د دایش یا د دا اسلامی دولت د ډلې د نفوذ خبرې ډو راپورونه ورکول کیږي 13 ورځې په هلمان کې د مولا عبد الرو خادم په نوم باندې طالب کمانډان چې د بي بي لوټاره ته په بمبارد کې وژل شو هم د دا دایش د دا ډلې سیمایي زمشرګنل کیدو په افغانستان کې د دایش د دا ډلې د فعالیت او د فن او امکاني نفوذ پاړه منګ د افغانستان د دفاع دا وزارت او نتاق جنرال دولت وزیري صاحب ته بلنه ورکړيده د کابل پسٹوډیو کې البته معلومات او پښتني باور سره شریک کو د ریپټاستا ستړی مشو يم په پختہ نامه کولو چې ملي امنیت تایید کړل چې مولا عبدالرؤف د دا داعش سیمایي ځقمنډانو او فالو د دا داعش د لا پمجموعه په افغانستان کې د څو خړایي فعالیت شروع کړه او وسلوال پاوزې په پا وړاندې څه تدابیر لري مېربانی جنرال څه نو شنه سپ تاسو تاسو ټول او ورې دمکه تاسو سلامونه ورانده کوم په افغانستان کې د تقریبا د دوا دریمه شه ترایسي داسې استخباراتي راپون نشته دی چې د دا دای شډاله پوزینو برخو کې فعال شوې ده او خپل حرکتي شروع کړي دي یو شاجز تاسو ته ویل شي مغه دادی چې دا کوم نوی خلق ندي د پخوانی مخالفین دي مغه د طالبانو ډلې دي چې فقط په لباس په تغیرولو او د بیرغونو په اوچتولو باندې خپل نوم ته تغییر ورکړي نور دلته داسې قوي کوم ګروپونه تر اوسه پورې ندي پسترګ شوی چې اغه موږ د وسلوال پوز لپاره دومره خطروي چې موږ سره تشويش وي لکه غواړم چې پام دیلون باندې وضاحت لیدونکو سره شریکې د سواله شي چې په افغانستان کې د امداد وسلوال پوز په پا نظر باندې د داعش د دا ډلې څوک ډیر خواخوږي دي او ملاتړ کوي په افغانستان کې زته او ستویلشم چې په افغانستان کې لکه په سوریه کې او عراق کې چې اوی ملاتړ لري خلک ور سره ملګری کیږي زته ستدا په خکاراو په سرګان ډول وایم چې په افغانستان کې د داعش دلا دومره طرفداران او ملګری نه لري تنها هغه کسان چې د طالبانو په منس کې بریالي شوي نه دی ناکام شوي دی خپل فعالیتونه کې کار رغلی دی اغه یی فقط د دل لپاره چې خپل فعالیتونه په بل نامو باندې ترسره کی او د 30 خا... زنیه زنی کسان آغا... چې د وځینه خپ درک نلریغه د ځان سره ملګری کی یعنی ا ماغه ناکامي ډلی چې کوم موافقت لاسته نه دروړي دوی کوخک کی چاغه ځان سره ملګری کی نور په افغانستان کې داسې ملاتړي دوی نه لري لکه په سوریه او په عراق کې موږ ژوندۍ مثالونه نه لرو تاسو سره خردس معلومات شته چې د دایښ د فعالیت باله. امکانات د افغانستان په کومو ساحو کې ډیر زیات شته او او اس چویل کې چې د اقومندان په هلمند کې وجل شوه ده د ځخګار چالته فعالیتونه لري دوی زه تاسو ته ویلای شم چې په هلمند کې زابل کې اوروزګان کې د غزنی په ځینو سیمو کې په ننګرهار کې په دې بارخه کې د داعش په نوم باندې ځینی کسان خلق ویي زموږ استخباراتي راپورونه ویي چې ځینی کسان الټ فعالیت کوي خو زه تاسو ته ویل شم چې د دې لپاره چې د دوی ټول فعالیتونه مون خنسا کړی وي تاسو د بیلګې په توګه ویل شم چې تاسو په هلمند کې زموږ ډیر وسې عملیات روان دي <تصفح> <تصفح> په زابل کې مونږ وس د عام وسې عملیات روان دي په غزنی کې هم ډیر وسې او په د هر لوی وسات باندې د عملیات روان دي منګه کوخخ کو چې دغه ډلې چې هر څوک دی په نوتفکه خونسا کو سه. او دغه نوم چې دوی په خپل ځان باندې نوي نومي خله دوی ونکشي کوله چې په افغانستان کې د فعالیت ساحه پراخه کی او وسات ورتور کی یو مخکده دي نه چې نور جزئیات مطالعه شم د عملیات په اړه غوړم لږ وضاحت نور وښلو د په خبره کې د سراغلي چې دا د درون یا د بي پيلوت الوته کې په بمبارد کې دا د داعش پلاوی قومندان چې مولا عبد الرؤوف خادم نومي و وجه شو ده دغه عملیات چې د امریکا یا د بیپلوټا لته کې په بمبارد کې شو ده د افغانستان د وسلهوال پوز په پا غوښتنه باندې شوې او چې د بریټ پیوشي څومره چې ماته معلوم دی دا په هلمند کې زمونږ د وسلوال پوز په مالیاتو کې وځل شوی دی والته نور تلفاتم دویلې دلي دي لکه په دنګام کې چې په کونړونو کې والته زمونږ وسلوال پوز عملیات وکړ ټول مخالفینو ته ډیر سخت تاوان ورسول تلفات ورسول په هلمند کې څومره تلفات چیرې رسیدلې دي اغاز موږ د وسلوال پوز د عملیاتو په نتیجه کې رسیدلې دي یعنی یعنی تاسو دا ته یوه ځل کېږي یعنی هغه ډیر وبخې یعنی سیدا وی وای چې د ډرون یا د بی پلوټي الټک بامبارد نه ده شوی او دا ستا سودا عملیات برخه نه و دا زمینی عملیات شوی دی چې تاسو په خپل افغان وسلوال زواک و جله دی یعنی د څومره چې ماته معلوم دی داس مونږ د وسلوال پاووس په فعالیت کې وژل شوې او غزيني وختو کې چې بي پيلوټه الوتکې بمبارد کوي کله چې مونږ دسي راپورونه تر لاسه کو هغه مونږ د بهرانو نه کله مرسته ووړو او په هغه صورت کې بمبارد کوي او کله چې مونږ مرسته ووړو او په افغانستان کې ډیر کارلېدل شوې دي چې هغه عملات کړی یو یو بل پختنه می جنرال صاحب کوله ستاسو د دې تشریف راوړو نو مونږ موقینه استفادہ کو چې لیدونکو سړير معلومات شریکو تاسو د دا دایښ دا غی ډلې پاره څومره معلومات لرئ او د مبارزۍ د پاره تاسو څه اقدامات کړی دي چې وايي د افغانستان پاکستان او سیمې د پاره د خوراسان په نوم ډله ټاکلې ده ګورځ تاسو ته ویل شم چې منګه په دې باندې اور وس خبريم کوو دومره چې مطبوعات ورته تبلیغ کوي په افغانستان کې د داعش داله په دومره فعالیت سره وجود نه لري مګر د دې لپاره چې منګه دوی په نوټفاک خونسا کو ما مخکې تاسو ته ویل چې د غړاله کډ خوراسان په ناموباندوي کډال قیدی په ناموباندوي کډ داعش په ناموباندوي او کوم بل نوم په ځان باندې کېږي منګه اغه په مقابل کې عملیات تر سره کو ما مخکې تاسو ته ویل چې دا اوس په هلمند کې ازني زابل روزګان کې منګړ ډېر په پراخ ډول باندې عملیات لرو او ان شاء الله الته دغه ګروپونو تارو مارکيږي دغه ګروپونو هر نوم چې په ځان باندې کیږي زموږ لپاره د افغانستان مخالفین دي خو یو شایع بیا تکرار او ماغه د داعش په نومونه افغانستان کې دوی دومره پلویان نه لري او نشي کولی هغه پلویان چې په عراق او سوریه کې ځان ته پیدا کړی په افغانستان کې پیدا کی صحیح ماننه کو جنرال صاحب دولت وزیري چې تاسو د افغانستان د دفاع دا وزارت په استازیتوب باندې د مهم معلومات شریک کړل دي افغانستان داشنا ټيلي vision لیدونکو سره کوم رمضان ډیرمانه چیز منبل نن منلې و